الرحمن الرحيم جان مال گرل جان جي دري سان تو خدمت نزل بیا حاضر ما مونگا دلتا يو ويديو کڑے وا آ وقت دي دي مدرسي بنيادو نه پد لگے دا ما سري افتخار لا لا ما سري فريد لا وا گټين کي اگے نه پس د دي مدرسي يو پورشن تیار شو کته لاندې چې دي ماشومان مدرسه کې سبق وي مونږ مدا کې دي پوری د جمعې مونږ هم دفتر مونږ هم مدا کېږي دلته د دې جمعه نوم سنان بن سلمى رضی الله تعالی عنها دی او دا د په ګلازو کې دی او د ریګي په بارډر باندې دی نو د ما دې ټول ملګرو ته یو ځل بیا خواسته چې اوس دا کم دویم چتر روانې د دې لنډر پاتې دی او ورسره چې دی کم تایلونه دي کم دی کې نقش او نگار کارونه پاتې نو ډیر زیات د رقم ضرورت شته موږ ته نو کاری صاحب چې کوم د دې مدرسې مستند کاری دی سلمان صاحب هغه ما سره موجود دی زه دوی ته خاص کوم چې یو څو خبرې ته ورسره نیغ په نیغ وکړي جناب الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بال فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما يعمر مساجد الله من امن بالله واليوم الاخر وقال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى مسجدا لله بنى الله له بيتا في الجنه زمي دكوند استاذ وكل شكريا ادا كون الحمد لله زمغلان دي بيسمنت اغه په افتتاح سره الحمدلله بسمه مکمل شو او چې زم کوم دا حال دی د دې چې کوم دا چار دیوالی د داشي وی دا خو لیکن د پلانټر د خبره پاتې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای حدیث مبارک کې راځي من بنا مسجد لله بن الله له بیت فی الجنه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې دا الله د پاره مسجد جوړ کړو الله رب العزت په جنت کې هغه محل جوړ کړي زمیدت مندو بل حدیث مبارک کی راضی چې هغه په مسجد کې د کونتر د جادو مرزې جوړ یا دې کې څه خدمت کول الله رب ال بدر اجر او ثواب ورکي جنت په محلات ورکي زمونږ چې دا کوم خپل محله ده دا ډېر زیات کمزور خلک دي او د نور خلکو په تعاون سره الحمدلله لاندې بسم الله باندې تقریبا څه په لیک باندې 14 لک روپۍ ولګېدلې او نن دا تقریبا څه دوه هفته د پیبره کار شروع دي دې باندې تقریبا سدول کنه ابو خرچراله نو دا صرف تاسو تعاون دی او تاسو خدمت دی الحمدلله دلته کې زموږ کوم مرګري چې دغه لاس پل منډه دغه وهی خو لیکن دغه پیسو کمی دی د مالیت کمی دی نو هغه زموږ تاسو هغه درمندانه درخواست دی چې موږ تاسو هغه تاسو موږ سره تعاون وکړي او د سعادت دارین یعنی د دنیا او د آخرت هغه تاسو دغه حاصل کړي الله رب ال تاسو ټول عمر کې برکت کړي الله رب تاسو د مزید توفیق درکړي جی ګران ملګرو تاسو د کاری صاحب خبرې واورې دي او هیله لرم چې ان شاء الله تاسو په دې عمل کوئ او دې مدرسه کې په دې جماعت کې بعد د دخلا سمو سره کومک کوئ بل د کومک د پاره تاسو ته د فری صاحب نمبر در کوم 0314 9714 306 دا به تاسو په سکرین نمبر شي بل نمبر د کاری سلمان صاحب دی 0310 9214130 دا دوه نمبر دی په دې تاسو دوی سره ډایرکټ رابطه وکړئ ان شاء الله په دې ثواب کې به تاسو ضروري حساب لیدل ټولو مختلفو مسلمانانو ته دا خاص کومه زموږ دا کلی ډیر زیات غریب دی ډیر زیات عاجز دی په خپل مدد باندې دا هر ته لګیا دی کیږي او په دې کار خیر کې دا ټولو نه زیات چې کوم ملګری ساخلی هغه دا فرید لالا دی کاری صاحب دی او افتخار صاحب دی دین علاوه دوه درې ملګری نور هم دی او ان شاء الله دې ټولو ته بداګي ثواب هم ملاويږي او یو رات برازي ان شاء الله چې دا مدرسه به یو عظیمه مدرسه وي او د کلی ټول ماشومان هغه دلته کېرات کوي کاریان به جوړیږي دلته به جمع کیږي ان شاء الله چې کله دا مکمل شو نو دې به موږ افتتاح کوو او هغه افتتاح لپاره به موږ خاص تر خلک راوړو یو ځل به موږ ان شاء الله بیا د دې ټیک ټاک ریکارډینګ او تاسو ته نو ان شاء الله موږ له لارو چې تاسو به موږ سره کومک کوي ډېر ډېر مننه